بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ګرانو کتونکو تاسو ګورئ افغان ټی وی پروگرام د کامی مرکه او زیم امیر زهیر قدرمنو چې موږ کله د خپل مشرانو سره کینو او د دې سره خبرې اترې کوو نو دوی پکې اکثر دا یو خبره کوي چې پخوانی وخت ډیر زیات وخت وو نو دوی چې کله د پخوانی وخت خبره کوي نو بیا پخپله اکسپلین کوي چې څنګه ښه وخت وو نو دوی وایي چې په هغه وخت کې د مشر کشر ادب وو نو چې په هغه وخت کې د مشر کشر ادب د دې خبرې مطلب دار چې اوس لکه د مشر کشر ادب نشته او د دې چې کله د مشر کشر د ادب خبره کوي نه د دې اخلاقو خبره کوي نو د دې خبرې خو بیا دا مطلب دی چې اخلاقي طور سره موږ لکه زوال باندې روان یو ګینه چې په خوا زمونږ د خلکو اخلاق خو اوس یې اخلاق ښه نه دي اوس هم چې موږ کینو او د اوسني دور خبرې کوو نو خلک وایي چې معاشره کې اخلاقي بګاړ دی لکه یو ایتیکل کولپس ته چې موږ بلاندې باندې روان یو د نن په پروګرام کې به دغه اخلاق باندې به خبره کوو چې دا په معاشره کې اخلاقي بګاړ اخر ولې لري او بیا په اخر کې د دې حل د تجویز کولو کوشش وکړو کنه نو د ټولو نوول اخلاق وایي ستا نو اخلاق په اصل کې د خو او د بد د تمیز کول چې دین د صلاحیت دی او یا چې دین اخلاق موږ ته د برتاو خي چې تا به خلکو سره برتاو څنګه کې خلکو څنګه ټریټ کې نو دا اخلاق دي او اخلاق چې دین دا یو کس پہچان دی لکه د دې موږ داسې مثال ورکول شي چې اوس یو سړی دی او هغه موږ په لومبي ځل باندې ولیدو نو موږ ته څه پته لګي چې دا سړی ښه سړی دی که بد سړی دی ښه سړی بد سړی مطلب دا دی چې د دې اخلاق ښه دي او که بد دي موږ ته خو هېڅ پته نه لګي موږ ته هغه ټایم د هغې پته ولګي کله چې هغه خلکو له وکړي او هغه خبرې شروع کړي یا چې هغه څه اکشن وکړي نو دا هم دې ځای کې یو خبره ده چې موږ کله د چا په مخ کې د اخلاقو خبره کوو که نه نو د خلکو مایند ته دا یوه خبره راځي کې نه د اخلاق چې کوم دي نه دا صرف خبرې اترې دي خلکو سره میلاوېدل دي لکه ځکه چې په معاشره کې خلک خوش اخلاقه سړی چاته وایي هغه چاته وایي یره وایي دی غږ اواز کې ډېر ښه دی نو خلک اخلاق صرف لکه غږ اواز یا چا سره په روم تندي باندې میلاوېدل دي هغه ډېر زیات ښه خبره ده دا یې پارټ دی یو پارټ دی یو ویسای ده ټوټل نه دی ټوټل کې چې کوم دی نو وینا سره پستې ژبې سره پوره عمل دی که صرف پسته ژبه ونه ده صرف پسته ژبه خو که چې داسې هغه سړي ته موږ لکه خوش اخلاقه نه شو ویلی چې کوم سړی د ژبې نه خو ډېر خوږ دی خو په ایک چور کې د هغه عمل چې کوم دی نه دی کول سره یو شان نه دی سمون ور سره نه خوري دې ته خو بیا د کول او فعل تضاد وایي او د کول او د فعل تضاد چې د چا په دا چا کې وي نه هغې سړي ته منافق وایي نو دې ګورې خوش اخلاقه نه دی نه منافق دی څنګه چې موږ مخکې هم دا خبره کړې وه چې نن سبا خو په سوسایټۍ کې داسې یو غټه مسله راغلې ده چې د هر یو سړی چې مخامخ موږ ته کوم مخ کاری دا د حقیقي مخ نه دی بلکې د حقیقي مخ د دې نه شاته پټ دی دا یو سیرۍ ده چې په ځان باندې خې جوړې ده او هغه سیره چې کوم دنه عادت خلکو د دوکه کولو لپاره په ځان باندې خې جوړې ده نو ځکه خو زه خو چې تر څومره یو سټ ما سره ملاویږي یا زمونږ کوم سټوډنټ سی په کالج کې یونیورسيټي کې ځای کې خبره کوم چې پازیټیویټي خو ډېر زیات ښه وي خو داله ګټه را پړي مایند کې نیگیټیویټي هم پکار ده چې باندې خې ځکه چې ته پازیټیو نه ته په بار چا باندې ټرسټ کې او پار چا باندې ټرسټ ځکه نه پکار چې دا مخامخ خلکو سیری خې جوړې ځانې کمپوز کړی دی یو اکټنګ کوي نو په دې وجه باندې موږ دا په دې دور کې یو دې تم ډېر زیات خیال کول پکار دي بیا د خپل موضوع طرف ته راځو چې اخلاق نو اخلاق د یو سړي پہچان دی د دې نه موږ هغه ته ښه ویلی شو یا ورته موږ بد ویلی شو کنه او چې کوم سبجیکټ دی چې هغه اخلاقو سټڈی پکې کیږي هغه ته ایتکس وایي اخلاقیات ورته وایي او یا ورته چې کوم مورال فلسفي وایي ایتیکل فلسفي ورته وایي نو دا د فلسفې ځان له یو لوی برانچ دی او باقي کې په دې کې د ګډ او د بیډ د رایټ او د رانګ جایزه اخلي چې کوم کار ٹھیک دی او کوم کار غلط دی نو د دې هغه اصول چې کوم دی نه دغه کوي اخلاق هغه اصول دي چې د موږ ته ژوند تیرولو طریقه ښیي نو د دې د اخلاقو د اهمیت تاسو د دې خبرې نه اندازه ولګوي چې د حضور صلی الله علیه وسلم نه یو پیری ته وایي چې تاسو کو چې دین څه شی دی نبی نبی علیه السلام ورته وایي چې ښه اخلاق لکه سوچ کوي چې د دومره لوی دین چې باغی کې دنه څه دي ایمانیات دي پکې عبادت دي پکې معاملات دي معاشرت دي سوره سري پکې خو نبی علیه السلام شارټ دی وایي ښه اخلاق دا به پوره د دین دی نو په دین کې لکه د دې دومره زیات امپورټنس دی زموږ لپاره بیا په قرآن مجید کې الله پاک وایي چې وینه غلغلا خلق غزیب پیغمبر یادی چې ته د اخلاقو په اوچته مرتبه باندې نو دا موږ چې نشا فال ورځو موږ د چاو متیان یو د اخلاقو په اوچته مرتبه باندې نو موږ اوس په کم ځای کې یو موږ د خپل ځان جایزه واخلو بل په دا خبره ده چې اوس موږ ته به دا څنګه پته لګي چې زما اخلاق ښه دي او که بد دي یا د فلانکي سړي اخلاق ښه دي او که بد دي نو د دې ټیسټ شته او هغه ټیسټ دا دی چې د خوش خلقای یعنی د خوش اخلاقای اگزام داده چې چرې تا سره خلق بد اخلاقی وکي نو چې تا غسر بد اخلاقی ونه کی نو دا خوش اخلاقی ده دا ښه اخلاق دي مطلب دا چې تا سره سوکو بد اخلاقای سره پیش راځي او څنګه زبنګ پیغمبر غي سره خوش اخلاقای سره پیش راځو یا کم اس کم دومره چې کول شي چې ځان خاموشه پاتې کا چپ پاتې شه
نو دا بیا خوش اخلاقی ده نو د دین علاوه اوس دا یو غټو یو کوشن داوم دی چې دا اخلاق چې دین په دې کې دنه سس راځي نو امام غزالی په خیال العلوم کې دا داسې ایکسپلین کړی دی چې دا به یو لسمه سپاره کې آیات دی اتا ایبون الغابدون الخامدون السائحون الراکعون دا پورا آیات دی یاره اته لسمه سپاره چې شروع کیږي چې کد افرق المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون دا چې کوم آیاتونه دي لس آیاتونه نو یو بل ځای کې درې ځای چې کوم دی نو درې آیاتونه هغه امام غزالی ذکر کړی دي چې دا درې واړه آیاتونه چې دي نو په دې کې کوم کوالټیز دي دا ښه اخلاق دي بس نه هغې ښو اخلاقو کې بیا سره ځي هغه وخت په وخت سره په پروګرام کې چې کوم دی نو هغه به مخکې باندې وو اوس ما سره چې په پروګرام کې ناستې نو شهزاد را سره ناستې بیا دې سره عثمان ناستې زید ناستې دا شهزاد چې کوم دی نو د ټیچر په توګه باندې کار کوي دا زید عثمان چې دی یونیورسټي سټوډنټس دي دې طرف ته ما سره عزیر صاحب ناستې هشام ناستې یا تقویم ناستې د ای ټولو سره بدی باندې بدا خبره هم کوو چې نن په پاکستان کې جدګ ایتیکل کولیپس دی نو د دې وجوهات او کازی سری نو د ټولو نړومبې چې زه ستاسو نه دا تاسو کومه چې د خو لکه مطلب دار چې د اخلاق شروع چې کیږي هغه کور نه کیږي نو پیرنټس کوم دي نه هغه ډومبي دي چې هغه د یو ماشوم چې کوم دي نه تربیت کوي اوس دا د پیرنټس په لاس کې چې د ښه تربیت کوي که بد تربیت کوي پیرنټس تر کومې پورې ذمہوار دي او دا نن چې کوم په داخله کې دا آیا پیرنټس بده کې ذمہوار دي چې زاد تاسو برا لدی جواب راکړي بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ناول خو زه د افغان ټي وي او بیا د امیر ظاهر صاحب خصوصي توګه باندې شکریا دا کوم چې مونږ ته دعوت راکو څنګه چې تاسو تاسو کو چې یاره نن سبا چې سمره زمونږ د ینګ جنریشن دی او بد اخلاقی طرف ته روان دي تقریبا نو دې کې د مور او پلار شي کم دنو غکم کردار دي نو زه خو به دومره ووم ګوره چې کله ماشوم پیدا شي کنه نو بایبر دی چې کم دنو موږ سره خوی مسلمان او د کې چې کم دنو د هغه حق ایکسپٹ کولو چې کوم مادر نو هغه د لوی په نسبت سیوا د ځکه چې د مثال د یو ګرمې اوسپنې دی نو د ګرمې اوسپنه چې ته سوم جوړې نو دنه هغه ټایم جوړېږي او بیا موږ دا هم وایو چې د ماشوم د پاره چې کوم دی د دړو باید درسګه هغه د مور غېږ ده نو چې کله او دته د مور غېږ کې چې کوم تربیت میلاو شو په دکه تربیت باندې د چې کوم دی نو د جوړېدو او دروانېدو انحصار دی خو اوس د بدقسمتۍ نه زمونږ مسله دلته کې دا ده چې که تاسو وګورئ نو په چې کوم روان موږ سره کوم زموږ نظام دی نو چې کله ماشوم موږ سره د درو کالو شي نو موږ سکول ته ولېږو حالانکه دا ټایم د سکول نه دی خو موږ سکول ته ولېږو نو چې د سکول نه راشي نو موږ ټیوشن لولېږو نو بیا د سپارې سبق لولېږو نو زه وایم چې ګوره ړومبنې خو پیرنټس له پکار دي چې خپل ماشوم له پراپر ټایم ورکړي بالکل ٹھیک چې کله دته د کور نه یو سیز نه ملاویږي نو بهر به ته کم ځای ملاویږي او موږ سره چې کم نن سبا په سکولونو کې کم حال دی نو هغه خو نن سبا کمپټیشن دور دی نو هغه یوم چلتا کې لاړ شي نو بس اے فار ایپل او بی فار بال او دغه سیزونه دي نو اخلاقیات د سره وته دل نو چې کله دې ماشوم د دانه خوله کیږي او بل خبره پکې مې دا چې د کور ستا ماحول نه دا برتنوم به سمې چې کله ستا د کور ماحول سم وي کنه لکه ماشوم ته کته ډیر نصیحت کې بدن نصیحت عمل نه کوي دا ته به ته پریکټیکل کار کوي نو دی به الوې زه اکثر په کور کې دا خبرو کوم زما خوړې نه دي نو دی ورته وی وی چې خبره کوي نو جیبو وای دا به وای دا به وای زه ته هم تاسو جیبو وای چې تاسو نه وای دی به نه وای لومبې به تاسو شروع کوي ماشوم خو ګوره مشر پالو کوي اکثر زه د سټوډنټس ته وایم ما ګوره دا کم الکان چې کنزل کوي کنه نو دای په کور کې به خامخا دای نکبه دای پلار به به کنزل کوي دغه سیدا انو چې کله مون سره دغه ماحول نه د ټیک شوه او پیرنټس له پکار دي چې پراپر ټایم ورکی بچول زوام چې هر چې څومره پیرنټس نو ایله پکار دي چې مسوتن کې کم سه کم نیمه ګنټه ګنټه بچول ورکی راو ځان سره کینې یو ځای او د ته په اخلاقو باندې بریفینګ ورکی نو چې تور د ورکی نو د به بهر په معاشره کې بیا یو پازټیو رول د نورو لپاره ثابت کیږي انو دغه پکې یو مین ایشو ده نو بس زه خدای غوام چې ګوره پیرنټس له پکار دي چې ماشومان له ټایم ورکی او چې د کور نه دغه تربیت وشي کنه خي طریقې سره نو دغه سکول کې دغه کالج کې دغه یونیورسيټي لیول باندې دغه په عام معاشره کې انو دې به یو پوزېټیو رول پلی کوي او دې به یو خو اخلاقی ماشوم وي بالکل دغه سیده دا به موږ سره کالجونو کې کوم لکاني یو غي کله یو حرکت کوي نو اکثر دا استادان ورته دا وایي کنه ګوره وې د حرکت نه د فیملی پته لګي کنه نو دا چې څنګه د اخلاق د انسان پہچان نه د پوره د خاندان پہچاني کنه او دا تاسو چې څنګه خبر او کړه چې پیرنټس نه پیرنټس کو لګه ډومبه کردار دی مهم کردار دی کنه هغه کې دا خبره ده چې لکه پیرنټینګ چې کوم دی دا پوره یو کورس دی پیرنټینګ پوره یو کورس دی په کار و اداره چې د واده نه پاسو چې دې اوس لکه یو چا واده وکړ دې خو مخام خو سو ماشوم به کیږي پلار به جوړیږي چې دې کله پلار جوړیږي نو بیا دل دا په کار دی چې دې پوهې چې خبر ماشوم څنګه دغه کوي کنه نو د ماشومانو په مخ کې وایي که ته خسړې نه خسړې کېدو هغه اکټنګ وکړه
ځکه چې لکه اوس زمان خپل مشوم ده پوسو کی چې دا سیګریټ او اسکل چې نه ښه شهره او زه خپل سیګریټ سکم نو مال دانه دي په کار چې دا تمام جن مړخه ایسخه بد شه نه دی لکه دا وګوره زه دوره وخت نه سکم نه دا نه ورکی مال خدا په کار دي چې زه بغه تمام جن سیګریټ بد شهره که زه سکم نوم بده ورته هم جن بد شهره نو دا به یو خبره ده د عثمان ستاسو نه بده تاسو کو چې دا اوس چې کومه بد اخلاقی ده بری سوسایټی کې او بیا په ینګسترز کې نو دا چې زمونږ کوم پولیټیکل کلچر دی د پاکستان زمونږ لري ملک نو د دې په کې تر کومه هدا پورې رول لري ټول نمخ کې خسر زستا سو د افغان ټیو ډیر شکر گزار یم تاسو دلته موږ له خبرو کوله مو کار کړه ستوره چې د پولیټیکل کلچر خبره شو نو هغه مطلب دې کوم یو مهم کردار دی جی ځکه چې مطلب موږ ټول خلک سیاست سره ډایرکټ او انډایرکټ وابسته یو بالکل لږه سره نو چې موږ سره چې کوم لیډر دی پولیټیکل او غي چې کوم دې ټول یو بل سره چې کوم خبرې تر دې نه غټولي دو اخلاق و دایرونه بار صحیح ده صحیح ده یو بل پرسی کنزل دی بدرت دی پروپاګاندی دی یو بل یو قسمه سپکول دی تازی کول دی یو بل نو اغه نه چکم دی زمون خلک چوم ګور نو اغه نو بل لیډر اغه نشي برداشت کوله خو یادغه نو اغه پرسی مغی لګه بدرت وای او عام معاشره کم د دین خلک چکم دی استاد خبره مطلب دار چې لکه اوس یو پولیټیکل لیډر دی او هغه کم فال ورزی جی سر او هغه مخالف پسې بدرد وای هغه مخالف به دې پسې وای هغه نو د دې د وژنه بد اخلاقی نور نور پروموټ کیږي او سیوا کیږي هر سړی خپل لیډر مانی او لګه دا غلط ته غلط نه وای هغه هر سو یو دا ټیک دی او یا نو د غلط او د صحیح غا د غنیشته کنه چې کوم مطلب یو مطلب معاشره د خو تعلیم افتو نو هغه به مطلب غلط او د صحیح پہچان کوي شو بالکل شو او دې اوس کیږي نه کیږي او چې نه کیږي نو هغه ته مطلب خپل لیډر بلینډلی پالو کوي او دا غار خبر ته ټیک وای بالکل دا سره او مثال تیر وختونه چې کوم دین او پولیټیکل کلچر چې کوم دین ډیر زیات غنده شو کنزل ډیر عام شو بالکل ٹھیک تا بدر د یو بل پسې سپکاوی ډیر عام شو او اس به سر پروپاګاندا چې دا غي بند بنیاد چنس شتا او د میډیم په دې کې یو کردار دی آوت چې خبر سره سړی ار څنګه کړن لیک کلیپ راغستل نیمه راغستل وغای مخ د شیر شي بالکل صحیح دا غي نه مس کنسپشن شوی چې دا پدنه کې دا پور خبر سوی دی بالکل ٹھیک تا نو زما او دا مطلب خبردار چې دا څنګه چې اوس سیاست دانان دی وغه یو بل پسې د الیکشن د غټلو لپاره یا د خپل ذاتی فائدو لپاره بدر دوی بالکل یو بل هغه مطلب دار لکه تذلیل کوي نو هغه هغه د غیر لپاره کوي خو میډیا لکه کم کم دانه دي به کار چې پروموټ کوي کنه چې میډیا هغه پروموټ کوي نو نور ور سره بد اخلاقی جوړیږي اصل کې سر کوم پولیټیکل مطلب لیډر دي ناغي چې کم دی د خلکو د ویلفیر سوچ نه کوي د خپل پارټي او د خپل ذاتی انټرست سوچ کوي هغه د لپاره هر قسم مطلب بالکل تبوريزي چې هغه کور سکیږي لکه معاشره کور سره نقصان کیږي غي خپل انټرست باندې مدد دغه هاه غي خپل جایز او ناجایز رښتیا هم نه غي ته یو شهر دغه او یو بالکل نو مطلب معاشري ویلفیر ته نه ګوري بالکل دي سره معاشري اخلاقی طور مطلب سره دغه کیږي سره نقصان کیږي کنه نو دا او دا که سیزن بیا چې دینه دا په چې کله الیکشن شي نه الیکشن پرځو کې بیا دا سیزن نو لګ نور ډیر شي ځکه چې هغه کې خدا الیکشن د غټلو لپاره دغه دروغ ډیر نور سی واشي ناغي سره بیا دا جګړې هم سی واشي او بد اخلاقی پکې نور هم سی واشي په دغه وخت کې کنه د یو دا اوس چې کوم ایتیکل کولپس دی نه پدې کې زمونږ ایجوکیشن سیستم چې کوم دی نه ګوري یره مونږه اکثر چې په روډونو باندې تیرو کوو سمره د دنیا بشمیره یونیورسيټي دی ګارې جونیور سکولونه دی نه ډیرو په کې داری کلی تعلیم او تربیت او تعلیم او تربیت راک تعلیم او تربیت دواړو لدل دراشي خو په اکچوال کې باغې کې دنه چې کوم نه پته نشته چې تربیت نشته کنه نور څه پرابلم دی نو دا ایجوکیشن زمونږه په کار خدا واچې مونږه اخلاقی تور سره خکړې وي هغه الټا چې کوم دی نه ایتیکل کولپس ته نور بلاندې لاندې مونږه پدې کې روان یو نو یشام ستاسو نه دا تاسو کو چې د دی سوسایټی پر ایتیکل کولپس کې د ایجوکیشن څومره کردار دی بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول خو زدا افغان ټی وی او سرجی ستاسو ډیر زیات شکریا ادا کوم چې موږ لم په دې پلیټ فارم باندې مقر کړل دا یو سو خبرو کولو نو تاسو سوال دا چې په پاکستان کې کوم ایتیکل کولپس ته ناغي مین کاس چې دنو پور ایجوکیشن دی دا خبره بالکل صحیح ده خو دا پور ایجوکیشن ولې ده ځکه زموږ یو ایجوکیشن سیستم ده په دوو حصو کې تقسیم شوی کمنګ وینو ګور یو پرایویټ سکول نه دی یو دی ګورنمنت ګورنمنت دی ٹھیک ده ګورنمنت ته کسان دي چې بالکل غریبانان دي چا واس نشته هغه یلته کې دا کړی بل پرایویټ سکولونو ته کسان دي چې سره لګی ډېری پیسې دي نو په دې هغه سره زموږ په ایتیکس باندې داسې ډیپند کوي چې زموږ کم واړه دي هغه کې دغه راشي یو ذهني تفریق پکې راشي ځان ته چې کوم ماشومان په پرایویټ سکولونو کې سبق وایي هغه ځان ته بل شانتي سره سبل سګنی او چې کوم پرای سرکاري دغه کې دي نغې کې سبل شانتي احساس کم تری پکې راشي او چې کوم پرایویټ والدي هغه کې احساس اب تری راشي یو دا مین دغه دی بل دې چې کوم ټیچر ټریننګ ٹیچر ٹریننگ دل تک بالکل نشتے پا پاکستان کے راشی د میٹرک و پاس کی ایف ایس سی و پاس کی کلیئر کی راشی پرائیویٹ سکولوں والا وہی راشی منگ سر ٹیچنگ ہو گئی
فسبانی پوی گنا راشی وڑو تا چند کہ بس ٹائم پاس تا پارا اگے راشی پیسی نیو ٹیچرانی الکانی پیسی لگی اخلی لگی گواڑی او بزنس جوڑ کڑے پرائیویٹ سکولن والا بس راشی وڑو لا چیدنو بس ٹائم پاس کی پیریڈ واخلی سخینا یو دو ٹکی دی غور تو خی پے ایتکس مانی بالکل کار نہ گئی بل چکم مین زغدے ریزن دے کریکولم کریکولم پاکستان کی یو نہ رہے پرائیویٹ والا بل سخی بالکل ٹھیک گورنمنٹ والا بل سخی چکم پرائیویٹ کی بیام قسم نہ دی س واڑ سکول نہ دی س غٹ سکول نہ دی بالکل ٹھیک مثلا ویکن ہاؤس سٹی سکول شو یا دل تک پسوابا کی چکم گور ڈسٹرکٹ کے نو غٹ غٹ سکول نشتے نمونے نہ خلم خلا بڑ بیا واڑ واڑ دی کلو بس کلو ستا مان بیا چکم دی نہ بیا چمون بس تری مان لو بس تری نہ کی ہر وقت یہ ٹیچران لگی بس سو نہ ہم لسم والا اس تو غم راشنو وی راشو جنو نو دای خو داسی گنی چ لگا دا خو واڑ دی نرسری والا شو پریپ والا شو فرسٹ والا شو سیکنڈ والا خدا خو یو بیس تے دی وقت نہ تا دا واڑ بلوی گی دا واڑ بلوی گی تا خو دای تلکا پریفرنس ور نکو تا دای واڑ گانی خواصل کہ خدا خود ہی کنا یو چ بوٹے رے وڑو کے بوٹے رے تا گیلے پٹے مانو بن ور کے نہ خو با گٹیم نہ خراب شی بس وزی گن دا شانتی واڑم دا گسی واڑو دا کتا پراپر ٹیچران راولے ٹرین ٹیچران والا راولے او کوالیفائیڈ یہ گئی نہ گئی بدا گئی یو خان داس سرا گئی با چیدنو کوالیفیکیشن ایجوکیشن بورڈ لور کی گئی با چیدنو چمخ کی راش دا گئی با کنسپٹ کلیئر سی او بل دا جو وڑو تا بس دئی ورتا بورڈ مانی سولی کی یو سینٹینس پورتو لکی وے وڑو دا یاد کئی او رٹا را بس رٹا رٹا سسٹم دے وڑ کوائل نہ گئی بیس داسی جوڑ چھ بس پراٹے مانی گئی ڈیپینڈ کئی کنسپٹ کلیئر نہ گئی نو مخ کی کم بیا ماشومان یونیورسٹی تے لڑشی یا انٹرنس ایگزام یا غیغا تیاری کئی ناغی کے ٹول کنسپٹ چلی گئی نو بیا پاگی کے دیر خلق پاگی کے فیل شی ناغی مین وجم دغا را نو مین چکم ٹاپک دے آگی تر آزم چکم ایتک سوال ہے نو پاکستان کی تدیس سیزون دو وجہ نا وڑو کی اگا احساس کم تری او احساس اب تری اگا شکار شی نو بیا یو بل تسوک بل سگانی او پاگی کے سر چھے نو اگا چکم ویلیوز دی انا اگا پاکستان اگا خراب شی بلکل ٹک تاگر داگا کی گی نا بل دیکھی ایڈوکیشن سسٹم کی خودن نا پاسل کی ٹیچر دے گا نا ٹیچر دا سنٹرل لکہ ٹیچر آگا سڑے رے چھے دیبا اخلاقی تربیت کئی نو آگے کی دا بعد امر غدا سے خبر دا چھے استادان دن زمانہ کی زمان دا استادان دیر زیاد چھے بٹو نور دنیا سنگا بدلا شوی دا آگا شندگی بدل شوی نے دی دا دا رول خو ملٹی ڈائمینشنل دے خود یہ ملٹی ڈائمینشنل خپل رول لینے بھی جاندلے گا نا نو چینی دے بھی جاندلے دا غیر وجہ نمدا مسئلہ دا لکہ گوری زمان دا استادان کو یو غٹا مسئلہ دا چھے دا دیر زیاد سخت مزاج دی نو دا پخپل چھے دا دمر زیاد سختی کئی انو دا لکہ خوش اخلاقی دا نو چھو اس استاد بیا لکہ گور وے سخت مزاج خلق تے دین وے سخت کنا حالانکہ زمون دین چھ کم دین دور سخت نو نو دا چھ سخت مزاج خلق تے دین سخت نہ مستزان ہو گنا علمان مستزان دی گنا نو گور دا اس کے زمون گپ دینی مدرسو کی کم دی بلکہ دی دینی مدرسو اگ دیر زیاد چھ کم دین شدت پسند دی اگ دیر زیاد سختی دا نو کو دینی مدرسو کی دی اگ زمون گپ سکولوں کالجوں کی دی اگ دیر زیاد سخت مزاج دی دا اگ سخت مزاج دی وجہ نہ دا اگ پروڈکٹ چھ کم دے سٹوڈنٹ چھ دی چھ اگ بیا چھ کم دین رستو رگینا خس سٹیزنز بجوڑی گی دغی ناس انفارچونیٹلی خ سٹیزن جوړ نشي نو دا د استاد دا رول چې د لکه څنګه چې موږ چې استاد کام معمار دی نه دا کام خو معمار دی خو چې کام معمار ټیک نو کام به بره باندې خو کام معمار خراب شي بیا خو کام په کلان دی باندې راځي نو ځکه پاکستان دا ایتیکل لا کولپس وغیرہ روان دی او زوال له ښکار دی په دې کې تعلیم چې دی نو تعلیم پکې یو مهم رول لري او ډیولپ ورلد کې اغې علي واړ چې دی نه د دن نه بدلی زمونږ د اجکم دین سرسری تعلیم دی او د دې ګوري تاسو د دین چې تاسو وختي پیرنټس خبر وکړه د ایجوکیشن دی د پیرنټس او ایجوکیشن هغه ځای کې یو شي چې کوم ځای کې خبره د نمبر ور شي لکه کومګه اوس دلته کې پیرنټس تم دا وو چې په مخامخ دوه سکول لري په یو سکول کې ساره ماشوم به کوم دین اخلاقی تربیت کوي او بل سکول کې بده کې دي شي چې بورډ کې پوزیشن وري نه دی ګوري اخلاقی تربیت لپاره نه دی بورډ پوزیشن لپاره ځي او دلته خلک خص سکول کم یو ته وایي چې وایي بورډ کې پوزیشن اخلي نور به موږ تاسو ټول ته پته راځي بورډ کې پوزیشن دی څنګه خلی او یا بورډ کې چې پوزیشن یې غستې دی هغه انټری ټیسټ ولې فیل کی نو نه ایجوکیشن ټیک ته او نه نه زمونږ را پیرنټس کوم دي اخلاق وړي او نه استادانه هغه دغه کوي نو په دې وجه باندې دا دومره زیاته غټه مسله دي جوړه شوې ده په یو ملک چې کله رول اف لای نو رول اف لای دی ته ویل شي چې آل ار ایکول بیفور لا ټول قانون مخه برابر دي او چې کله په یو ملک کې ټول قانون مخه برابر نه وي معاشره کوم د کشان تفریقی گورنمنٹ ہم دا کشان گوری نو ددی نہ بیا مغٹا مسئلے جوڑی گی دنگ مانی تقیمہ تاسو چې کوم نه بدی مانی سوی الی شی چې سوشیو اکنامک پرابلم دی یا رول افلا نشته بسم الله الرحمن الرحیم اول خو ډیره زیاته مهربانی تاسو او د افغان ټی وی جی چې موږ لا مکرا کړه
او یو سو خبرې کوم په دې باندې چې بیډ گورننس پکې ډیر غټ رول دی په اخلاقی بگاڑ چې کوم په معاشره کې جوړیږي کنه. لکه بیډ گورننس کې مطلب نیپوٹیزم پکې رالی چې خپل پردې پکې خپل پردې پکې کیږي کنه, چې په هر ځای کې دی که هر ځای کې یو کس نغه کوشش کوي چې خپل سړی لا توجه ورکړي او یاد غو کی. بل چې دی انو رول اف لا, رول اف لا چې ټول د قانون مخې ته برابر دي. اوس په پاکستان کې ټول د قانون مخې ته برابر نه دي, چې ټول د قانون مخې ته برابر نه دي نه دي اخلاقیات او منسو او اثر دي. او د قانون مخې ته برابر نه دي انو هر احساس کمتری او ابتری چې څنګه د خبرو کړو دا د کسي مشرانو کې مراد لشي باغی کراشي او غي دغه شي د اخلاقی بګاړ شکار شي. واو بالکل ٹھیک تھا. د سره کوم نه سوشل اکونومک سیستم زبنګ دلته کې راغره لکه مطلب دار چیز زمونږ معاشره چې کوم نه غيږي او تفریق دي. څه خلک مالدار دي, څه خلک غریباران دي, څه خلک چې کوم دي نه غي ضرور دي. ضرور مطلب اول خو ضرور هغه دي چې کوم ټوپه کې ګرځي او ډزې کوي, نه هغه خلک ضرور دي زمونږ معاشره کې کنه. نو اوس کوم غي ته وګورو نه په معاشره کې دغه خلکو عزت کیږي چې څوک ضرور دي یا څوک مالدار دي. نو دغه چې کوم نه شهزاد په دې باندې کې پته اوس تاسو خبره کول غواړي چې دا چې مخامخ چې کوم نه یا د ټوپک ولې عزت کیږي یا د پیسې ولې عزت کیږي, نو د دې هم پرې اخلاقی بګار کې کردار شته. حاجی څنګه چې تاسو خبر وکړه چې کم د ټوپک کلچر دی یا پیسې والا خلک دی, نو دغه په معاشره کې عزت ډیر کیږي کنه. نو آیا د دې اخلاقو سره څه تعلق شته او کنيشته؟ نو له بده مرغه خبره دا سره چې ګوره مونږه د ټوپک غو کلچر دوره پروموټ کړی دی او د پیسې هغه چې مونږ کوم سړی سره پیسې دی نو د دنیا کامیاب ترین سړی دی. حالانکه داسې نه ده, خو مونږ وایو داسې. او هغه چې کم تاسو وګورئ په معاشره کې چې زمونږ کوم خلک دي مطلب یا ټوپک والے دي یا مطلب پیسې والے دي, نو ټول خو نه خو اکثر خلک په هغه کې داسې چې هغه شارټ کټ اختیار کړي او شارټ کټ لارې سمجھ دا غلط لارې دي. بالکل ٹھیک تا. نو چې کله مونږ دغه خلکو ته ګورو او مونږه لکه دغه خلک په لوکو زمونږ چې د کم ینګ جنریشن دي او د دې نورو خلکو ته ګوري چې د دې خو عزت په معاشره کې ډیر زیات دی, نو آیا زبوم ځان یو دې سټیج ته راورسوم نو خلک په زمو می عزت کوي؟ نو په غلطو لارو باندې او بیټ کمپنی سره چې کم دینو ناشته پاسته شروع شي او ورو سټیپ بای سټیپ چې کم دینو دی په بدو باندې سر شي, نو بس دغه کلچر دیم اپناو کی بیا ځکه چې په دې کې عزت ته, حالان کې عزت پکې نه دی په دې کې ذلت ته. کوم غورو خو مخامخ نه ته عزت ښکاری, نو په دغه وای باندې چې کم دینو زمو یان جنریشن دغه په لړ شي او بس د اخلاقو نو مغورځيږي او دین نو مر سره ور سره ډیر زیات لري. بالکل بالکل. بل په دې کې دامه خبره ده چې دغه چې کومه سوسایټي تقسیم ده په غریب او په مالدار کې او په ضرور او په کمزوري کې. نه کې یو دار چې دا د مالدار کورونو دا الکان چې کمی نو دای کې احساسي برتري بي جاي, نو دای خو دینو خلکو ته سپک ګوري, د چې سپک ګوري دغه تذلیل کوي. او کله ناکله په بازار کې چې کوم نه یو ضرور او مالدار سره به یو غریب د خلکو په مخ کې عزت کوي, نو چې کله دای داسې رویې خلکو سره راو نو دا رویې زمونږ اټیچوډ خو په اخلاقو کې راځي. نو چې دای داسې رویې اختیار کړي نو دا واپسای کې به کوم نه د تاسو ملاويږي هم دا کشان به ملاويږي کنه. لکه څنګه چې مونږ چې ریسپیکټ از د میټر اف گیو اینڈ ټیک, چې مونږ خلکو له ریسپیکټ ورکو نه غیبه مونږ راکای, نو چې دای خلکو سره بد اخلاقی سره پیش راځي نو په الټا بیا دای سره بد اخلاقی دغه کیږي. د دې نه پس اوس جی جی هم دا خبرې د څنګه چې تاسو وکړه کنه چې په معاشره کې مطلب دک خلک چې کم دینو د خلکو بې عزتی او یو څه بل څه, نو ګوري که تاسو اصل کې سوچو کوي نو زمونږ لکه حضور صلی الله علیه وسلم چې کم دینو په ټوله دنیا کې یو گریٹسٹ انسان دی, او د اغه نه بعد چې کوم خلفای راشدین مونږ سره راغلی دي, نو لکه عمر رضی الله تعالی عنہ مثال به مونږ والو تقریبا 22 لاکھ مربع میل باندې تقریبا دریو بری اعظم پورې د اغه حکومت خود اغه روی خلکو سره داسې نه و وجه سب اغه کې اخلاق دا مین چې کوم دلته مونږ سره اوس کوم معاشره کې کم بګاړ دي, نو د دې مین وجه چې کوم دنه غا د اخلاق نشواله دي مونږ سره. نو چې کله اخلاق راشي کنه نو زما امید ان شاء الله چې دا ټول چې کوم ستونزې دي مونږ ته مخامخ دي دا به ختم شي. بالکل دا غسه ده. اوس د سوشل میډیا د وجه نه د دنیا چې نه ګلوبل ورلد دي او بس یو کله دی نړیوال کله ورته ویلی شي کنه. مونږه یو کلچر او بل کلچر ټول سره چې کوم دینه غا په رابطه کیو, نو د سوشل میډیا را دومره دا چې استعمال کوم دی چې څنګه لکه اوس مونږ په د خوب نه علاوه چې مونږ کوم وخت یېرو د باغې کې زیات وخت مونږ سوشل میډیا سره تیری کی کنه, نو د کار سوشل میډیا چې دا او دا چې د یو کلچر او بل کلچر په مونږ باندې اثر انداز کیږي, نو زیر په دې باندې تاسو سوایي چې د اخلاقی بګاړ کې د سوشل میډیا سمره کردار دی.
بسم الله الرحمن الرحیم لومبه خدا افغان ٹی وی مننه او زبدا هوا ما سوشل میډیا چې کم دی نو دی په اخلاقی بګړ کې چې کم دی نو لاس شته دی زیات لاس دی زکه نن سبا چې یو ماشوم هم په جړا شي نړمبه هغه والدین وي چې د په موبایل کې سو لګو نو په موبایل کې لومبه هغه ته مونږ یوټیوب لګو یا کارټونو لګو بیا هغه مانی مونږ چیک ان بیلنس نه ساتو آیا چې د ځان د په دې موبایل کې سره ګولې دي سکه زم کنټینټ دی خانو چې کله ماشوم ته موبایل ملاو شو نو هغه ته مختلف قسم پلیټ فارم هغه اویلیبل شو لکه فیسبوک شو ټیک ټاک شو او په دې کې د فضولیاتو سکه قسم کمی نشته دی دغه شان دی دا بلدا چې کله ماشوم وړو کې وینو هغه ته د ګارډین سایډ نه یا د والدین سایډ ته سایډ نه موبایل چې کم دی نو هغه الاوډ وي هغه ته ګنټنی مټیم ملاویږي بیا چې هغه لک شاندلوي شي نو هغه ته خپل موبایل چې کم دی نو هغه ملاو شي نو په خپل موبایل کې د ټول نړمبه به هغه پلیټ فارم هغه اکسس کوي چې کم د پوړو کوالی مانی کتلې ک آیا مونږ د مانی چیک ان بیلنس نیوي ساتلې نو د به زیات چې کم دی نو زیاد مونږ څخه امید دا دی چې دی باغ نیگیټیو کنټینټ سایډ ته تللی وي او کنه مونږ به چیک ان بیلنس ساتلی وي چې آیا د کوم قسم کنټینټ د ځان ته لګولې دی ایجوکیشنل کنټینټ دی یا وایلیشنل دی کوم قسم کنټینټ د ځان ته لګولې دی که مونږ په دمانه چیک ان بیلنس ساتلی وي نو د هغه مستقبل به چې کوم دی انو خوي او هغه به اخلاقی بګلاو به په هغه کې نیوي او که آیا د هغه قسم کنټینټ کتلی وي چې کوم نو کتل پکا نو هغه چې کم دی نو خامخا به داسې قسم اکټیویټیز هغه بیا کوي چې د هغې نه اخلاقي بګلاو چې بګاړ چې کم دی نو هغه پروموټ کیږي بل په دې کې دا کار دی چې سوشل میډیا خو ټوله دنیا ده چې کله هغه ټوله دنیا ده نو زمونږ دلته کې د ناپوهۍ د وجې نه یو غټ پرابلم دارې چې دا خلک په سوشل میډیا باندې ګوري چې د یورپ څو کسان دي هلکان دي جینکۍ دي او هغه یو کار کوي نو دوی مالته کې دلته کې دا کار شروع کړي ناغی جالتا کی آکار کئی اندائی بدی مانی نپوئی گی چی داغی کلچر وزمون کلچر کے وڈیر زیاد فرق تے لکا آگا خبر کہ منگو چی در رزی رشپی فرق تے ان دمرا فرق تے نو چی دمرا زیاد فرق تے نو منگا دا اخلاق چی دی ایتکس نو ایتکس کی چنزم منگا دا پروگرام پر سٹارٹ کے ہوئے چی دی کے خو مین پوائنٹ دارے چی گوڈ او بیٹ پی جان دل دی نو چی کل منگ رائٹ او رانگ پی جانو پر رائٹ او رانگ کی یو خبر دادا چی یو کار پر یو کلچر کٹی کوئی خو ماغ کار بابل کلچر کے غلطی نو چی زمنگ را کمو سو زوانان دی یا کزمنگ پیر دی او دی د رویو کې کوم فرق راځي او د دې کې اخلاقی بګاړ لزی د دې یو غټ پرابلم دا دی چې دای ویسټ ګوري دای انډیا ګوري دای چې کله انډیا ویسټ ګوري او الته کې هغه کوم کارونه کوي او دای هغه هغه کارونه دلته کې کول شروع کی انا بیا خو کوم دین بیا خو کار روان شي کنه ځکه چې هغه د اخلاقیاتونه پریوتی کارونه ای او هغه الته کې خیر دی د غیر پر جایز کی دی چې زمونږ لپاره خپل دلته کې هغه جایز نه منګه په پروګرام کې دای خبره کوله چې امام غزالی صاحب د قران مجید د کډری آیاتونه راغسی دی او هغه کې هغه بیا دا ڈیفائن کری دی چې دا اخلاق چې کوم دی نه په دې اخلاقو کې دنه سس راځي نه په هغه اخلاقو کې چې هغه وایي چې سس راځي نه په هغه کې هغه ایمانیات هم ذکر کړی دی چې ډومبې چې کوم دی نه ایمانیات چې موږ کوم دی دا په اخلاقو کې دنه خبره ده تر دې پورې چې عبادت هم ځکه چې الله پاک وایي په کې سجدي کوونکی او رکوع کوونکی هم یادای چې دا ښه اخلاق دي کنه بیا راغی نه پاس چې کوم دی نه ذکر کوونکی دی دا خو عبادت ته کنه نه عبادت چې کوم دی نه په دې اخلاقو کې وایي دنه لري بیا راغی نه پاس وایي چې د وادو سو خیال ساتي د کشان امانتونو کې چې خیانتونه نه کوي فضول خبرې چې نه کوي فضول کارونه چې نه کوي خاموشه چې پاتې کیږي خاموشي چې کومه ده عجزي چې ده چې ولکانی تونه ولکانی کانتات کنه نه چې ده عجزي چې بچا کې کومه ده دا چې کوم دا ټول پاغي خو اخلاقو کې اگر اوس تدي او په کار د چې موږ د قرآن مجید چې کوم نه ده کده غو کوچې موږ ته راغی نه پته ولګي کنه تر دې پوری چې مهمان نوازی مو لکه مطلب داری یو سړی چې مهمان نواز دی دا هم د ښه اخلاق دي چې د مهمان نواز دی سچایي چې ده نه سچایي ده پکې شرم او یاره پکې یو سړی ری او د خوري نه خوري زیات خري خلکو سره خدي خویا به کې نشته بالکل لکه هغه مونږ په پښتو کې جوړه به شرم وو نه دا ګوره مطلب دار چې د ښه اخلاق د ښه اخلاق مالک نه دی دا ټوري خبرې چې دي دا بده کې راځي اوس د ښه اخلاق چې کوم ابو زړه ته نه هغه کې د اخلاق خبيسه وي بد اخلاق چې دي نو دا بد اخلاق چې کوم دي نه په دې باره کې دا ویل شي چې دا وي د روح بيمارۍ دي لکه څنګه چې اوس مونږ وو چې سچي ښه اخلاق ته نو جوړ چې کوم دي د روح نه دا بد اخلاق دي کنه یا چې کوم دي نو ډیر زیات خبرې کول چې دي او یا فضولی خبرې کول دا هم بد اخلاق دي بیا د نورو خبره کټ کول دا هم بد اخلاق دي نو چې دا کوم بد اخلاق دي دا ټول دي ته اخلاقي خبيسه وي دا بد اخلاق چې دي نو د روح بيمارۍ دي نو بیا چې کوم عالمان دي نغې دا وایي کنه چې څنګه د بدن بيمارۍ انسان وایي د دنیا د ژوند نه محروم کی لکه د بدن بيماري نو بيماري بس پړشي نو وایي د روح بيمارۍ بندا د اخرت د ژوند نه محروم کی نو د اخرت په ژوند کې خمرګ نشته
خدا غینه د محرمو کې دوه مطلب دار چې بس بیا به دوزخ کې سوزین نو چې کله دې د جهنم زین خدا د ژوند محرمو کې دل شو کنه نو بد اخلاق وي دین د اخرت د ژوند نه بنده محرومه کوي کنه اوس د ښه اخلاق حاصل څنګه کو نو په دې کې یو پوینټ دار چې د اخلاق چې دی نو ډیر خلک وي چې دا پیدا شي دي او ګورې کې څه نس حقیقت هم شته ځکه چې موږ کله دې ته سوچ وکړو مزاج چې دی نه مزاج او موډ دی نو موډ څه خلک چې کومینه هغه پیدایشي طور سره لک کول مایندډ وي نو ډیر زیات غصه چې ار یو سړی ډیر زیات غصه کیږي خلک بیا وایي نه مړ وایي د اخلاق خنې دي ار وخت غصه کیږي به نیمه خبره غصه کیږي په داسې خبره هم غصه کیږي چې باغې خبر غصه کیدل نه دي پکار نو بد اخلاقی ده کنه اوس یو سړی داسې دی هغه الله پاک داسې پیدا کړی دی هغه غصه کیږي نه ډیر کول مایندډ دی نو او دا خبره ده چې مزاج چې کوم دی نه پیدایشي وي یا اخلاق چې کوم دی نه دا پیدایشي وي خو ټوټل پیدایشي نه وي دې کې چې کوم دی تر ډیره حده پورې بیا زمونږه ندی کسبي به وي چا مونږه کسب کولی شو لکه مطلب دا چې یو سړی ری هغه د ښو اخلاقو مالک نه دی خدای دومره کوشش کولی شي چې ځان له ښه اخلاق ښه کړي نو دا به وي څنګه ښه کوو نو دا به داسې ښه کوو چې اوس لکه یو کس دی او هغه رقم یو سکل حاصلی نو خو هغه سکل چې چاله وردي نه هغه به زیه قصر به کینی کنه یا به د هغې چې نن سبا کومه زمانه ده د هغې لیکچرې به ګوري د هغې کتابونه به ګوري د ښو اخلاقو لپاره هم دا که خبره ده چې کوم د چا ښه اخلاق دي هغې خلکو سره ناستې کول پکار دي د ښو اخلاقو واقعات چې په کوم کتابونو کې د هغې سټډي کول پکار دي د ښو د ټولو ښه اخلاق زمونږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دي د هغې سیرت کتل پکار دي نو په دې وجه باندې بیا چې کوم دی زمونږ ورسره هغه شان اخلاق ښه شي نو دا که یو خبره چې لکه بالکل ټوټل پیدای شي نه دي بلکې دا مونږ حاصلولی شو او مونږ په پروګرام کې دا یو خبره وکړه چې پیرنټنګ چې کوم دی نه د دې پکې غټ کردار دی کنه نو پیرنټس له سکول پکار دي د پیرنټس له چې کوم دی نه خپل ماشومان چې دي نه هغه په ځای د دي چې هغه ته په ماشوموالي کې د عشق او یا شاعرۍ کتابونه ورکي یا ورسره دا خبرې کوي د دې په ځای وي هغه ته داسې کیسه کول غواړي چې د هغه کیسو نه هغه ګوډ او بینډ بیډ رایټ اینډ رانګ یا ګناه او ثواب پیژني لکه که ستاسو خیالي نه چې موږ هم کله واړو و موږ د مشرانو کیسه کولې نه هغه کې دا خبره ډېره وه چې هغه کې به یو سړی هیرو خبه او یو به پکې ویلی نو او اخیره کې به هم هغه هیرو چې کوم دی هغه به جګړه ګټله نو د دې نه موږ ته پته ولګېده چې وګوره نیکي په بدای باندې لکه غالبه راځي نو دا داسې طریقو سره د ماشومانو ته داسې کیسه کول پکار دي کنه ماشومانو ته دا ویل پکار دي چې بچی د لویو په خبرو کې مراد انګه د لویو خبره مه کټکوه یا ډېرې زیاتې خبرې مه کوه کوم ځای کې چې موږ نسو هغه ځای کې توکل هم مه کوه ګوري دا موږ ته اسلام لکه وړې وړې خبرې دي دا موږ ته خولي دي نو چې که داسې موږ د دې دا ټریننګ وکړو نو بیا به دا تربیت دي کنه چې دې ته پکې هم دغه کوی ما د ماشومانو په مخ کې وایي پلار مور له دا نه دي پکار چې خپل خاندان باندې فخر وکړي ځکه چې ته په خپل خاندان د دې په مخ کې فخر کوې نو ته دې ته دا سبق ورکې چې ته اوچت خاندان سره تعلق لري نو چې کله د ماین ته دا خبر راله چې زه اوچت خاندان سره تعلق لرم نو د دې خبرې مطلب دار چې دا نور خلک چې دي نه کمتر خاندانونو سره تعلق لري نو دا ته لکه هغه سو څنګه ماین جوړې او به متکبر انسان دي جوړېږي د بد اخلاقه کې په خپل کنه د دې بخې ته داسې چې کوم دینه خبرې نه دي کول پکار کنه ګورې موږ ماشومانو ته په کورونو کې دا خبره کوو چې بچې ډېر وخرا غوي زموږ یې موږ ورته ډېر وخرا ډېر وخرا نور وخرا نور وخرا خیر دی حالانکه دا بسیار خوري چې کوم دینه بالکل ښه نه دی ماشومان وي په وړکواري کې به دې باندې چې دی وایي چې موږ ماړو شو نو دی ته وایي چې بس بس کا بسیار خورای نه چې کوم دی د دې نه یار دروغ ویلو نه د لویو له چې ځای نه ورکوي لکه لویو له خامخا ځای ورکول پکار دي چې دا خو د دې وخت نه موږ دی داسې ټرین کوو کنه د غیبت یا د فحش کلامای نه چې دی زمونږ په مخ کې چې موږ ماشومان د بل بد وایي موږ ورپورې خاندو تر دې پورې چې زمونږ کورونو کې وګورئ سوچ وکړئ داسې هم کیږي چې مور او پلار چې کوم دی چې کور ته لکه خپل خپلوانو کې یو مشر راشي نو ماشوم ته وایي راشه وایي تا چې فلانکیه پېښې کولې یاره کاکا جي مخکې وکړه نو لکه ته خپلو ماشومانو ته وایي چې هلکه غیبت بیا وکړه یو پیرې ته داسې غیبت چې کوم دی داسې راغی هغه دغه کولو بیا په خپله موږ وو زمونږ ماشومان چې کوم دی داسې اخلاقي بګاړ پکې راغی حالانکه دا موږ په خپلو لاسو منې دا کړي کنه یا هغه کنزل کوي او موږ خلکو ته وو ګوره پله د پنون دا خبره کوله او کنزلي نو داسې چې موږ راغی دغه کوو نو بیا موږ او په دې کې پیرنټس له دا پکار دي چې څنګه راکه دا خو دې ورته ښایي کنه خو چې ماشومان کله هم ښه کارو کې نه پکار دار چې موږ هغوی له ډاډ ورکړو پاکستان کې او بیا خصوصي توګه مانې په پښتنو کې موږ کې وایي د دې کلچر ډېر زیات کمی دی د دې رواج چې موږ چاله زړه نه ښه کوو زمونږ په کتابونو کې ډېر ښه شاباش زبردست لکه ګوډو اکسلنټ ویل ډن دا ټکي نشته موږ چاله مهرباني مننه هم نه وو نو پکار دا ده چې څنګه موږ خپل ماشومان چې کله هغوی نه غلطي کیږي او په غلطۍ باندې موږ هغوی ته غوسه کیږو نو همداسې
هغه چې کله کار کوي نه چې هغه مونږه اپریشیټ کوو حوصله ولا ورکو د کشان چې راواړو کله هم ژوند کې دی انخلی کنفیوز کیږي پرابلم ورته راځي که سایکالوجیکل پرابلم دی تعلیم سره اکیډمیک پرابلم دی سمجھ دی اصل کې دغه وخت چې مونږ دی لا وګمه دی لاس کیږي او مونږ ورته چې مونږ در سره یو استاد که چېرته دی وړوکي ته ووایي چې بچی زه در سره یم کنه یار پلار چې کوم دی مور پلار ورته دا ووایي دغه هغه وخت چې که دکته ټایم تا دله ډاډ او ډاډګیرنه ورکړه بس دی ډاډه شي دی ماشوم ته هغه هلک دی که جینۍ ده دته دا پته ولګي چې که زه په ژوند کې په لایف کې چېرته عمر خلم نه زما په شا خو څوک شته زما سپورټ کولو واله څوک شته او پخپله بیا تاسو وګورئ چې داسې واړه یا داسې چې زموږ یونګسټرنس دي چې هغوی کله داسې وخت کې انختي دي او هغوی له څوک خواته نه دي راغلي بیا هغوی سوسایډ کړی دی نو دا د مینټل سټرس پورې او بیا د سوسایډ پورې چې کومه خبره ځي نو دا په دې وجه باندې ځي چې مونږ لکه په اصل کې کنه څنګه چې مونږ په پروګرام کې دا ووایو د پیرنټس باره کې چې پلار جوړېدل ګرانه خبره نه ده هغه چې الله پاک چا لیکلي دي اولاد به ولور کې په دې به پلار جوړ شي ښه پلار جوړېدل ډېر ګران کار دی او ښه پلار جوړېدل چې دین دار الله پاک چاله نه لیکي دا دې په خپله چې کوم دی نه ځان خپل پلار ښه پلار جوړی نو زه چې کلم دا کلاس کې کوم دی نه هلکانو ته خبره وکړم چې ښه پلار جوړېدل نو همدا ورته ورته وم چې داسې مایند کې دا مرال وغوړی چې زما پلار ښه دی که ښه نه دی هغه اوس خبره چې څنګه دا هغه به وي ته په خپله سوچ وکړه چې ته د خپلو کشرانو لپاره که پلار یې نو د خپلو وړو لپاره که ته چېرې پلار نه یې نو خپلو وړو وروڼو خویندو لپاره ته څنګه یې نو دا کشان دی له حوصله او ډاډ ورکول دی اپریشیټ کول چې داسې کړه مونږ یو ماحول جوړ کړو چې په هغه کې داسې بېجا سختي په ماشومانو باندې نه کول نو بیا هغې سره دا ټول چې کوم دی نه د هغې هغه اخلاقي تربیت به هم کیږي نو تعلیم سره سره چې کوم دی نه دا تربیت دی او دغه تربیت نن سبا زمونږ پرې سوسایټی کې د هغې کمی دی او د دغې کمی د وجې نه مونږ ته دا دومره زیات پرابلمز راغلي دي شهزاده د لکه مونږ په اخلاقو را دومره خبره وکړه کنه په دې کې مونږ د دین خبره هم وکړه که تاسو د دین په باره کې چې سوا ویل غواړئ نو زه خو به د تجې دومره دین باره کې ووایم کنه چې که مونږ او تاسو سوچ وکړو نو څنګه چې تاسو ووایي چې کله بنده بد اخلاق وي نو دی روحاني بیماری اصل کې نو چې کله بنده روحاني بیماری نو دی هغه ابدي ژوند چې کم دی نو هغې کې دی د هغه چې کم ثمرات او جزا به ملاوي نو هغې نه دی محرومه پاتې شو دی د سزا مستحق جوړ شي هلته کې نو نن سبا زه وایم که تاسو وګورئ کنه نو جنت ته چې کمی د تلو لارې دي کنه نو هغه ټول ډکې دي که د مونځ لاره مونږ ګورو بل خلک نمازیان دی حج له دنیا خلک زیرا وای عبادت لکه کمی نشته عبادت کمی نشته زکات بل الله خلک ورکړي روزي ډیر خلک نسی خو چې کبه لار خالی د مونږ سره او شارټ کټ جنت تر تلو دغه اخلاق ولار دي او اخلاق چې کم دي نو چې کله دا مونږ خو اخلاق خپل کړل نو زوم بیا جنت هم تانه لري دي او د جنت لار چې کم دي نو هغه بالکل اخلاق هغه چې کم لري د جنت تر هغه بالکل خالی پرته ده نو لازمی خبره ده چې کم لار خالی نو پاغه باندې ګاډه سپیډ وای بیا نو کچره مونږ خو اخلاق خپل کړل نو نه صرف دنیا بلکې اخرت به هم ان شاء الله خسته ډیر زیات بالکل صحیح ده راز شهزاد خدا خبره وکړي چې دینه پس خبره جوړی کوم نه خو زه به دا خبره وکم چې او خیاران وای چې چاته دا مو وای چې ماته دعا وکړه بلکه خپل عمل داسې کا چې خلک درته خپل دعا وکي او څنګه چې را شکر دې کنه لکه مونږ په خوري مند ډیر زیات وو چې یا الله پاک استاد دې نعمتونو ډیر ډیر شکر دې دا شکر نه شکر پاسر کې په عمل سره شکرې چې از مونږ دا عمل نه خارشي الله پاک ته خارشي چې دې او شکر گزار دې نو دا خبره ده چې مونږ خپل ځان داسې جوړ کو چې خلک راته دعا وکي او دا مونږ چې خپل ځان داسې جوړو نه هغه کې چې څنګه شهزاد دا خبره وکړه چې هغه کې د اخلاق او د الله راجدا نه دا د ټولو نه شارټ کټ د ټولو نه مفیده د ټولو نه خلاره ده بل پروګرام کې به بلی موضوع سره تاسو ته حاضری کو تر هغه وخته پورې مال اجازه ترکئ د الله په امان.